مطلب د آیات دا دی چې الله تعالی فرمایي چې انسانانو تاسو ما بې فایدې نه پیدا کړي بلکې تاسو خو ما د یو خاص مقصد دپاره پیدا کړي او هغه مقصد الله تعالی چې کوم دی ذکر کړلی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله تعالی فرمایي ما انسانانو بیریان نه دي پیدا کړي مګر د خپل عبادت دپاره علما فرمایي دلته کې دا ليعبدون په معنا د ليعرفون سره دی یعنی ما د انسانانو پیریان نه دي پیدا کړي مګر د خپل معرفت دپاره مې پیدا کړي چې انسان او پیری دی به ما پیژني او دی به زما عبادت کوي او چې کله څوک د چا مقام او د چا مرتبه څوک وپېژني د دغه مرتبه وپېژني د ده په زړه کې بیا هغه هیبت او هغه عظمت هغه کس راځي نو الله تعالی وي تاسو ما د خپل پیژنګلو دپاره پیدا کړي تاسو ما وپېژنئ چې زه څوک یم زه د ټولې دنیا رب یم ټوله دنیا ما پیدا کړله د ټولې دنیا مالک او خالق او رازق یم ستاسو د ټولو نفع او ستاسو د ټول نقصان دا زما سره دي که زه وغواړم تاسو ته به نفع میلو شي که زه وغواړم تاسو به چې کوم دی د نفع نه بچ شئ د نقصان نه بچ شئ او که زه وغواړم نقصان به ته میلو شي نو الله تعالی فرمایي چې تاسو ما د دې مقصد دپاره پیدا کړي عبث مې نه پیدا کړي چې بس تاسو صرف د دنیا دپاره یا د دنیا دپاره منډې ترړې وهئ او بس د دنیا زندگی د ځان دپاره ښایسته کول غواړئ نو تاسو ما د دنیا دپاره نه پیدا کړي عبث مې نه پیدا کړي بلکې تاسو ما د یو خاص مقصد دپاره پیدا کړي او بیا دا نه چې دا مقصد بس دنیا کې وشو خبره ختمه شوه نه ما طرف ته به راوپس کېږئ چې څنګه اعمال مو کړي دي اکشن نتیجه به راوځي ما طرف ته به ستاسو راوپس کېدلو او ما طرف ته راتلل دا یقیني خبره ده داسې نه ده چې تاسو دلته کې د الله تعالی احکامات مات کړئ او بس خبره دنیا کې ختمه شوه سړی مړ شو خبره ختمه شوه الله وایي داسې نه ده ما طرف ته به راځئ او ما سره بیا حساب کتاب کوئ تاسو چې کوم قسمه اعمال کړي دي ما چې کوم احکامات در کړي دي هغه تاسو په ځای راوړي دي که نه دي راوړي ما تاسو د کوم مقصد دپاره پیدا کړي هغه مقصد تاسو پوره کړی دی که نه دی پوره کړی نو تاسو ما ته واپس کېږئ او دلته ما له حساب کتاب راکړه یعنې د الله تعالی بادشاهي ده حقیقي بادشاهي ده دنیا کې چې څومره بادشاهان دي دا ټول مجازي بادشاهي دي الله ورته ورکړي دي لږ غوندې اختیار یې ورکړلی نور حقیقي بادشاه هغه الله رب العزت او الله تعالی به فرمایي چې کله دا ړومبی سور ووهلی شي نو د ړومبی سور او د دویم سور د ړومبی شپېلې د دوو شپېلې په منځ کې به 40 کاله فاصله د راجح قول مطابق او دې کې به الله تعالی دقه یو اعلان کړي چې لمن الملک اليوم د نننۍ ورځې بادشاه څوک اعلان به کړي 40 کاله هېڅوک به جواب ورکولو والی الله فرمایي دنیا کې داسې غټې دعوې کولې خو د نننۍ ورځې بادشاه څوک دی لمن الملک اليوم بیا به الله تعالی په خپل د خپل شان مطابق په خپله باندې وفرمایي چې لله الواحد القهار د نننۍ ورځې بادشاه هغه دی چې هغه نن ډېر په قهر کې نو دا ټولې مجازي بادشاهۍ دي حقیقي بادشاه الله تعالی دی نو الله تعالی د هر څه رب دی خو رب د عرش ځکه ذکر کو چې دا عرش په مخلوقاتو کې د ټولو نه لوی مخلوق دی ځکه چې دا اسمانونه چې کوم دي او د ځمکه دا د اسمان ړومبي اسمان په مقابله کې دومره ده لکه په غرونو کې جبال پروت دي بیا د ړومبي اسمان د دویم اسمان په مقابله کې دی دومره دی لکه په غرونو کې جبال پروت دي بیا داسې ورپسې ذات دویم د دریم او دریم د څلورم او څلورم د پنځم بیا اوس به کې اوه اسمانونه د الله د عرش په مقابله کې دومره واړه دي لکه په غرونو کې جبال پروت بیا د الله تعالی عرش نو دا اوس به کې اوه اسمانونه دا د الله تعالی د عرش په مقابله کې دومره واړه دي لکه په غرونو کې جبال نو دا عرش ته الله تعالی په مخلوقاتو کې د ټولو نه لوی مخلوق د دې وجې نه الله تعالی وفرمیل چې هو رب العرش الکریم هغه رب چې کوم دی د عرش عزتمند دی نو چې الله تعالی د دې دومره لوی مخلوق رب دی نو د دې وړوکي مخلوق رب په طریق اولا دی نو غټ مخلوق یې ذکر کړل دا واړه مخلوقات ټول د هغې په ضمن کې رالل نو الله تعالی چې د رب د عرش رب دی نو د ټولو مخلوقاتو رب شو